د نوي کال شپه ده، د خوشحالۍ شپه ده. د دې وجې نه ما چې کوم 20 کاله مخکې کتاب چاپ شوی و مرغوزار، د هغې نه مې څه د خوشحالۍ شعرونه راغونډ کړي دي. دې زلمو ته به د نوي غزل په ځای هغه واورم چې ځکه نه زل پې راخورې که اشنا دوه په دویو، ځکه نه زل پې راخورې که اشنا دوه په دویو، او په دې تیارو ورکې تیارې که اشنا دوه په دویو. او زه د هجران شوګیر وهلی قیس یم خوب غواړمه، سنګل بالښ که او ډیوې مړې که اشنا دوه په دویو. دوه شعرونه نور دي چې زما وړوکي ارمانونه به تې مړه شي لاندې، زما وړوکي ارمانونه به تې مړه شي لاندې، وخته چې پرې مې د الفت د کوټې ستنه نه کې، او د ملکان سر له چې راشي جامې ښې سڼ وهه، د ملکان سر له چې راشي جامې ښې سڼ وهه، د ښار په دوړو چې د سوات ناوې خیرنه نه کې. یو دوه شعرونه نور دي چې د سپرلي د ملکان سر له چې راشي جامې ښې سڼ وهه، د ښار په دوړو چې د سوات ناوې خیرنه نه کې. یو دوه شعرونه د هغې کتاب نه نور دي چې د سپرلي هر ګل غیږ کې ونسمه ښکلې کمه، د سپرلي هر ګل غیږ کې ونسمه ښکلې کمه، ستا په هجران کې مزه ستا د ملاقات اخلمه، او رنگ د کابل د مڼې خوند پکې د سوات د مڼې، رنگ د کابل د مڼې خوند پکې د سوات د مڼې، ستا د رخسار کابل ته لاړ شم خوند د سوات اخلمه. یو دوه شعرونه نور دی عطا صاحب چې رو رو چې د ځان سره په زلفو کې کړم پټ، رو رو چې د ځان سره په زلفو کې کړم پټ، شورک ما او جانان په دې ځنګل کې د جانان، او ملګرو چې په سر کې راته رو رو وهي ګوتې، بیا خوب به څنګه نه راځي څنګل کې د جانان. یو درې شعره نور ویم بس دی بیا چې یا خدایا ما خو تشه غاړه کړه تازه هلته کې، یا خدایا ما خو تشه غاړه کړه تازه هلته کې، د کلي خلک اوس قصې را پورې نورې تړي، او ستا د ښایست په باغ کې زه ستا د تور خال پیژنم، ستا د ښایست په باغ کې زه ستا د تور خال پیژنم، باغ چې سمسور شي پکې خلک چیرړې تورې تړي، او زه د خپل فکر د شړشم نه پسې تیل وباسم، لیلا ته ووایي دا ولې سړې سپورې تړي. یو دوه شعره نور ویم چې اوس به ستا د غم کڼې کوترې پې راواولوځي، اوس به ستا د غم کڼې کوترې پې راواولوځي، شولو د ارمان مې وږې وویستل سمسورې شوې، او راشه اشنا اوس دې پې دا سرې شونډې ښې تورې کا، راشه اشنا اوس دې پې دا سرې شونډې ښې تورې کا، اوس زمونږ د کلي د هر جا ښکروړې تورې شوې. ډېره مننه.